سنا صفت آزاد کوما چرا خالق و پیدا تو رب دے رب رحیم و مہربان ہم دے درود زرو ہم درمان ہم دے دغا بیمار زمی کا جور رحمانا چنور دمش و بستے و رحمان بسم اللہ الرحمن الرحیم پروت آوال شورا اور زورا موزین دردی دیدئی بورا دوید وقت مبارک شاہ دیر مزرد وارم شوارا ناس تی آبو پا دیوئیزی بنده ذکر رو کرد خوما پا دیوئیزی بنده یو شیر نه لواد سلی کلی ندی خو مو شعرہ مخی قدر در پارا پا مذهبو که دا حقو یو مذهب پی جن گوی شوا پا مذهبو که دا حقو یو مذهب پی جن گوی شوا اید غدیر کی سومر نوی فلسفه نه زب ذکر د علی ذکر گویا یم زب ذکر د علی ذکر گویا یم چې په کال د محمد امام رونګه محمد په اعلان حکم الهی شو ولایت چراغ دنیا او حسن نه شو ډیر مننه راځي خپل غزل یې امید لرم تاسو په پښتو کې چې ګل په کاف د دیو له دې او فرمان سره ډیر وخت پاسمه لا نو څنګه راځي چې نوی غزل دی مشاعره کړی دی که حضرت شما حضرت غواړم جاری سترګې نو بیا زړه سپکی نیولې جاری سترګې نو بیا زړه سپکی نیولې او خوراک چې خوراک دی چې شمان شر می نیولې او راشپه چې پیدا کړی له آرام بیا په نیمه کې جانان دې دی نیولې تا په کاو دې نو حضرت غواړم تو راشپه چې پیدا کړی له آرام بیا په نیمه کې جانان دې دی نیولې شریعت او جمهوریت کا موجود ہم پہاڑے کے مختلف کلی والے او چی دیدن کے راحت بس کوئی نو جی ہوئی نو نظرم لازم کی والے میرا بھائی جی غزل تہویات نے حضور شیری رومانی اور ان کے لیے کو مزر کھوڑا تو پختون کو کون چی بام را پر وطن دولی چپا دی وی د پښتون په کور چې بام را پر وطن دوالې چپا دي شوې د کونډې سار د شانت دل دوالې چپا دي شوې د پښتون په کور چې بام را پر وطن دوالې چپا دي شوې د کونډې سار د شانت دل دوالې چپا دي شوې د پښتون خوا کې د پښتون په جماعتونو بمباري کیدله د پښتون خوا کې د پښتون په جماعتونو بمباري کیدله په جماعت کې مونږه شهیدل ټول چې په دې شوي نو اې د پښتون زویا پښتون کور کې زګیدل نه نو اې د پښتون زویا پښتون کور کې زګیدل نه چې پښتنو چې د کوستر نو کېدل ټول چې په دې شوي او واه بچیا غلی خان او خوشحال خان فلسفه هېره لګي واورا بچیا غلی خان و خوشو خان فلسفه هیره نکی چی در رحمان و چی در اجمل و رحمان کبر انگی دل تو بیلی چپا دشمی ملگر یو بیخی دل پکار بود واورا بچیا غلی خان و خوشو خان فلسفه هیره نکی چی در اجمل و رحمان کبر انگی دل تو بیلی چپا دشمی اید دنیا مستی کی مستا و کمرانا واورا اید دنیا مستی کی مستا و کمرانا واورا چپاتی او اوس وو کزیده د وطن یې فیصله هم ته پخپله کوي اوس وو کزیده د وطن یې فیصله هم ته پخپله کوي بیګار ستا کور نه په دې باندې بوتل ته ولې چې پاتې شوې کدا زما او د استحال مختنو خوارو کدا زما او د استحال مختنو خوارو پښتون غلام یې جوړول ته ولې چې پاتې شوې او نور کړه واوري دا نور کړه واوري دا قبای کا گریوان سکو نور کلا واوری دا توبای کا گریوانی سکو دا
la pahtun, sar ce pe ghidan, două ce poate și pe era mai